چې علم دنیا کې عظیم دولت ته خو خدای چاله ورکي او بیا په علم باندې عمل وکړي دا یو عظیم د الله تعالی مهرباني ده. نو ما ته ګورئ څلور خبرې راولېږلې. وی عمره جواب را د ملک سربراه د ملک حکومت د سره دی په ملک بادشاهي کې ما ته جواب را که یهودي ورته وی کني حکومت پرېږده. حضرت عمر په خپله مولا و د سرور کونین دویم یار دی د سرور کونین سر دی خو هغه وی راشه مانه بل مولام شته و فوق کل ذي علم علیم د سر د پسه سري. نو په دغه وخت کې لوی عالم عبدالله ابن مسعود و هغه ته مولانا صاحب راشه یو سړي خط رالیږلی دی او د دې خبرې جواب ورکړه ماله خو جواب راځي خو ستا دا خبر به ډېره مضبوطوي. عبدالله بن مسعود ته اواز کړه هغه وایه څه دی؟ وی د مور نه په یو ورځ دوه زامن پیدا شو توامین جوړه پښتو کې برغونی وایي عربی کې ورته توامین وایي اردو کې ورته جوړه وایي. دا دوه زامن پیدا شو یو سل کاله مشر شو بل سل کاله کشر شو عمري په یو ورځ باندې دا کارونه دي. وی دویم وی کم ځمکې د روزې ځل نه یو ځل نه لیدلی دی او تر قیامته به نه ویني. وی دریم وی په جیل کې جیلي پروت دی پته لګي نه چې جیل نه روزي پته لګي. او دریم نمبر دا چې قبر کې مړې منډې وایي خبر هم منډې وایي مړې هم پکې منډې وایي بیا د قبر نه مړې جمدې روزي. دا څلور مسلې جواب ورکړه. هغه دا خو اسانه مسله ده. نو اسانه مسله خو ملا ته اسانه ده که نه امي ته خو اسانه نه ده. عبدالله بن مسعود ته ولې اسانه وه؟ ده ولې دا مسله کوله؟ وجه دا وه چې عبدالله بن مسعود ته پیغمبر دعا کړې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله بار ته قضای حاجت ته لاړ چې را به یې غسل خانه کې به ډکه کوزه پرته وه ده به یې استنجا وکړه او دس به یې وکړه. یو ورځ یې تپوس وکړه چې دا کوزه ما ته څوک ډکوي؟ نو چاوته د عبدالله بن مسعود وی ورته آواز کوي چې آواز یې وکړه سرور کونین لاسونو چت کړه. عبدالله بن مسعود ته چې بچیا الله دې تا ته د قرآن او د حدیث علم ډېر درکړي. په ایمان چې رسول الله چاته دعا وکړي هغه له به خدای علم نه ورکوي. اخو مستجاب الدعوات و اخو د خدای خیری پیغمبر و اخو د ډېر لوی شان مالک و نو پیغمبر ورته دعا وکړه ځکه دومره لوی علم خدای ورکړ. عبدالله بن مسعود وی جي دوه زامن چې د مور نه په ورځ پیدا دي دا یو عزیر علیه السلام دی بل یې ورور دی. کله چې دی پیدا شو دواړو څلوېښتو کالو ته عمر ته ورسېدل نو عزیر علیه السلام خدای پیغمبر که په خر باندې سورو را روانو په بیت المقدس راغی. ومر على قرية وهي خاوية على عروشها د بیت المقدس آبادي ټوله لاندې پرته وه خلک نو وی خدای دا به ته بیا هم دا خلک جمع دي کې او دا کلي به بیا آبادېږي. نو خدای پاک د عزیر علیه صلات وسلام نه ساه واخېسته خر یې وله مړ کړ او دی یې وفات کړ. څه موده پس خدای را جمدې کړ ورته عزیره وی ها وی څونه موده پس را پاڅېدې؟ وی لا العالمین یوما او بعد یوم. د قرآن واقعه ده یوما او بعد یوم یا کامله ورځ یا د ورځې نه کم ځکه چې دی وفات کېده نو دا د سهار ټیم او چې بیا را جمع کېده نو دا د مازدیګر ټیم نو یې خدای یوما او بعد یوم یا به ورځي یا ورځ نه کړه. خدای ورته نه بل لبثت 100 عام بل لبئس 100 عام سل کاله پس مې را جمع دې کړې سل کاله اوسو چې مړ وې. خدای ورته انظر الی حمارک اوس دې خر ته وګوره د پاسه پې کنګه غوښه را روانه ده هډوکي څنګه میلاویږي. وګوره انظر الی طعامک و الی شرابک لم یتسنى خوراک دې وګوره سل کاله پس دې تازه تازه چې صحیح خوړلي تازه پراته دي. عزیر علیه السلام وسلام چې وکتل خر یې جوړ شو خوراک تازه و خر باندې سور شو واپس کلي ته یاد وی حضرت پیغمبر مستجاب الدعوات زما سترګې ړندې دي ما ته دعا وکړه چې ما خدای راکړي زه به دې وپېژنم. هغه دعا وکړه روغه شوه. وی بچیه تورېږه وزیر خو په هغه په شا یو داغ و چې لمن یې واله داغ کړ بلکل ته وزیر وی زه بچیه د مخامخ کور دې لاړ شه کور ته چې ورغی رور ښې جم دی او دې خو سل کاله مړ نو څوره دې پس دواړه مړه شو.
پیدایشم په یو ورځ وفاتم په یو ورځ یو 100 کاله مشر شو بل 100 کاله کشر شو دا یو عزیر السلام دی او بل ورور دی دا یو مسله ورته حل شوله چې دا عزیر او بل ورور بیا یو مسله چې یو ځل ځمکې نه لیدلې هغه کومه ځمکه وه ځمکه د دریا قلزم وه چې موسی علیه السلام په دریاب ورغی او خدای ورته وکړه امسا دریاب نو چې دریاب یو نو 12 لارې شو بالکل خوا دې خوا شوې ځمکه ښکاره شوله موسی علیه السلام ته پورې وت او چې فرعون پې ورغی د پاسه پې اوبه رانې او دریاب غر کړ دغې ځمکې یو ځل نه لیدلی دی چې ځمکه دریا قلزم ده او تر دې قیامته پورې بیا نور نه وي دوه شولې درېیم نمبر په جیل کې جیلي پروت دی دا د مور ګېډه جیل دی دننه پته نه چې هلک دی که جینۍ خو چې بار ته راشي نو بیا وګوري نو هلک یا جینۍ نو دا د مور ګېډه چې کوم دا جیل دی او دا ماشومان بچي پکې جیلیان دي څلورم نمبر قبر کې منډې مړی وایي قبر دا د کب خېټه ده او مړی پکې یونس علیه السلام دی چې دریاب ته وغورځاو او کب تیر کړ نو خلق یونس علیه السلام مړ شو ځکه چې کب یې تیر کړي نو څنګه به جمدی پاتې شي خو هلته ورته خدای ګورې پام کوه ای حوته ای کبه دا ستا خوراک نه دا به جمدی ساتي دا به امانت ساتي نا کب په خېټه کې لګیو او الله ته جاړي لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین اللہ تجاری خدای ته میر یاد کئی اللہ تعالیٰ ته بالکل معاف شولے دا کب دا خیٹے نہ روت نو دا کب خیٹے چکم دا قبر دے او جمدی پک یونس علیہ السلام روت حضرت عمر فاروق یہودی تولی کل چدا سلور مسئلے وا یہودی اعلان کے چمانن چپ دنیا کے علم شتا کے علم نوی نو معاملہ خراب ہوا نو دویم نمبر صدقے نہ پس علم دے او دریم نمبر او من ولد سالم یدو بالخیر چدا تاکال ماما مر شو تاکال کاکا مر شو لیکن روی جم دے دے لوری جم دے دا سار پاسے دمونس کئی دعا کئی اللہم ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب یا اللہ زما مور بخا یا اللہ زما پلار بخا ددی بچی دعا ڈارک اللہ تعالی مور پلار ترسی دا گوڑا پیغمبر حدیث سے زانا خبر نکوم کہ پدی کے لئے شکو کنو بیڑا دے غر کرا اور پیغمبر چے سوائی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى پیغمبر کے سوائی دا وحی دا وجہ نوئی نارد میں دا کل چے محترم عزیز جماعت دے آباد کا دا صدقہ جاریہ شلا نو خدا پاک دے بیاتا تا توفیق در کی چے دا پیغمبر علیہ السلام زندگی آگا وورے اور بیا پا جماعت کے دن دا پیغمبر پاگا زندگی بعد عملو کے دا پیغمبر علیہ السلام لغن تسیرت سا سمخ کے بیانوم اور بیا انشاءاللہ دعا کو محترم عزیزانو دا میاش دا ربیع الاول دا عید میلاد النبی دا بارفات میاشتا دے نامی دی سرور کونین چے خدای پیدا کہو نو پا دنیا کنن بنے پیدایش دا پیریانو گئی پیرانو خدای نا بغاوت شروع کر خدای پاک فرشتے را جمع کرے فرشتو تا اللہ فرمیو فرشتو انی جائل فی الارض خلیفہ پس من کا خلیفہ پیدا کوما یو خپل نائب پیدا کوما یو نائب و خلیفہ پیدا کوما اللہ تعالیٰ تا فرشتی فرمایا اللہ چاہتا دک نشتا نحنو نسبحو بحمدک و نقدس لک منگا ستا پاکی بیانو ستا تقدیس بیانو یا اللہ چاہتا حاجت نشتا اللہ تعالیٰ فرشتوں تا فرمائی انی اعلم ما لا تعلمون اے فرشتوں دا پیغم چے دا آدم علیہ السلام سے پیدا کم پدی زب پیغم تا سنے پیگے بس فرشتے چپ پیدا کر کہ چپ شلے خدا پاک دا آدم علیہ السلام قلب کا فرشتوں جوڑ کر روح پاکی واچو وعلم آدم الاسماء کلها او اغت دا طول جہان نمونو خودل او چه سوخ جمدے شو علم ورک روح پاکی راغی نو حضور علیہ السلام نور مبارک دا آدم علیہ السلام نے سر نظر کال مخ کے پیدا ہو مولانا اشرف علی نکلی دی نشر الطیف فی ذکر حبیب کے سر نظر کال مخ کے دا پیغمبر نور پیدا دے اگا نور دا آدم علیہ السلام بدن تراغے اگا نور پیغمبری را روانو فاصلاب طائرہ نوح علیہ السلام تراغے داغن را روانو ابراہیم علیہ السلام تراغے ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام تا دا اسماعیل علیہ السلام نے پاپا کو پاکو شاگانو کے را روان دے عبدالمطلب سے تراغے دا عبدالمطلب سے نرا جدا شو عبداللہ سے تراغے دا عبداللہ سے دا وجد نرا جدا شو دا بی بی آمینی رضی اللہ تعالیٰ مبارک ایک بدن تراغے چلو دو ناس دا مور پگیڑ شنو سرور کونین والد محترم وفات شو پلار وفات شو
اوس حضور چې خدای پیدا کوي نو یتیم به پیدا کوي. محترم عزیزانو، اوس چې په کوم کال یې خدای پیدا کوي د دې کال نامه د عام فیل. عام په عربی کې کال ته وایي، فیل په عربی کې اتي ته وایي. څنګه د اتیانو کالو د دې خانه کعبې کې اوس ورته مونږ لمونځ وکړو. د دې مقابله کې ابرهه په یمن کې یو ګرجه جوړه کړه، اعلان وکړ چې خلکه بیت الله پرېږدئ، د خټو د ګټو یو کوټه ده، ما چې نه ګټ کوټه جوړه کړه، راځئ دې نه تاویږئ او د دې طواف کوئ، بیت الله په ځای پرېږدئ. یو پښتون راپاڅېد، پښتونه مونږ هم ځان ته پښتانه وایو. پښتون چا ته وایي؟ د پښتون معنا ده چې به په ایمان کې کلکي. بس د پښتون دا معنا نه ده چې د جایداد مالک دی پښتون دی او جولا چې کوم دی د هغه نشته یا ترکان د هغه نشته، دا پښتون نه دی. بس پښتون هغه چا ته وایي چې په ایمان کې کلک و. وایي زه د خالد بابا نه سم، مې ته د خالد بابا نه سم، زه د آدم علیه السلام نه سم. خالد بابا دی که آدم علیه السلام دی؟ په نیکه نیکه نه ده خبره، خبره په عمل ده. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. په نیکه ناز نه کوه، عمل پیدا کا. عمل به څنګه پیدا کړې ته اوس انشاءالله پوهیږم. محترم عزیزانو، یوه پښتون راپاڅېد چې عجیبه ده، یو طرف ته د خدای کور دی او بل خوا ګرجه ده او دا ظالم وایي د خدای د کور نه طواف مه کوې، دلته راشئ. نیغ لاړ، پکې ورته اودسمات یې موکړه، تیلي ورته ورته کولې اوسېدله. ابرهه ته چا وایي هغه دغه دی، له اوسېدل هغه ستا هغه د عبادت خانه. وایي دا چا وایي دغه هلک؟ ورشه ورته اواز کوي چې اواز یې کړه دا چا وایي دا ما؟ وایي دا ولې؟ افضل الجهاد کلمت حق عند سلطان جائر. بهترین جهاد دا دی چې ظالم بادشاہ په مخ کې حقه کلمه ووایي. وایي دا دې ولې؟ ورته ووایه ابره تا زما د خدای د کور مقابله کړې ده، د بیت الله شریف مقابله دې کړې ده او د لمیروانه که کس ایمان دکي نو بدل لا نه والا. تختم نه اوس چې په تاکال کې سړي ولي که نه، تاکال کې نو لاس کې کلاشینکوف نیولي او لمنې بار کوي، نو دې ښایي جمرود ته ګوره روان وي. یا بارک هلکه چېرته دی؟ سړی مې مړ کړه، خوارش ورشه وګوره جنازې لبل سړی مې مړ کړ. نو نره تختې اوس کلاشینکوف دې لاس کې دی، پنډه دې لاس کې دی، جرمنه دې لاس کې ده او منډې ولې ما سړی وجړې. نه ته پښتون وایي چې بیا تختې، دا پښتون دی. ویې لکه زما دا ګرجه دې ولې روانه کړه؟ وی دا مې ذکر روانه کړه چې تا زما د خدای د کور مقابله م کړې ده، اجل مې روانه کړه که ایمان درکړي بدل رانه ول دا دې ولاړو. ابرهه وی دا لا څنګه زلمی دی، دا څنګه پښتون دی ته پښتون وي. پښتون کې پنځه الفاظ دي، پنځه پې خې ته و نون. ته معنا پته دکې به ښه سړیتوب وي، د ښې معنا ښېګړه، د ته معنا توره، د پښتون لاس کې به توری ملک و باطل نه پرېږدي. د و معنا وفا، دی به وفاداري. وی ما وفادار ګڼلو یار مې چل بازو خط، ما وفادار ګڼلو یار مې چل بازو خط، اشنا مې رو روټو په بډې پیازو خط. دا وفادار ورنې زمانې وفا نشته. نو و معنا وفا او نون معنا ننګ. تاکې به پښتو وي، تاکې به ننګي، تاکې به توری، تاکې به وفای. او چې دا پنځه در کې نو نه ده کې پت شته، نه ده کې چا سره ښېګړه کې، نه ده کې توره شته، نه ده کې وفا شته، نه ده کې ننګ شته. نو بیا خو بشججدج و مججج بمکوکن دخلوها و برجلین فتقتق و براسن. بیا خو د نا ډېر ښه دی چې هله خو جامې جوړې کړي، څادر وله جوړ کړي، جولا ده نه بیا ډېر ښه دی. کمیس پرڅوخ وله جوړ کړي، څادر به جوړ کړي، نو پښتون خو ته د حیا نه خلاص کړي. نو خفه نه شئ، نو خدای دې دا پښتو ماکن پیدا کړي. الله تاسو کې پېښتا کې لکه په دې زلمي کې چې وا وې ډله مې روانه کړه، ګرجه مې ډله روانه کړه، تا زما د بیت الله د الله مقابله کړې او که ایمان درکړي بدل رانه وایي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د کال برکات ګورئ. وې زه به چې تا ته څه نه وایم، زه روانه دې کړه، اوس به د خدای کور ته روانم. تا زما بیت الله روانه کړه، زه به ستا د خدای کور بیت الله روانم، دغه دې درلم. وې زه به چېرته ځه. دا زلمی پښتون را روان شو، ابرهه په اتیانو باندې فوجان کېنولو، یې بیت الله شریف روانه کړ. په لاره کې لوټ مار شروع کړو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نیکه مبارک عبدالمطلب صاحب خان یو شل په لار کې ونیول، چې عبدالمطلب صاحب چې سو خان ونیول. په منډه ابرهه له ورغی، ابرهه ورته راپاڅېد، څنګه راغلی؟ ته د بیت الله مجاور او متولي نه وې؟ یمه. وې څنګه راغلی؟ وی چې ستا د نوکرانو زما په لار کې اوښان ونیول.
نو ابرهه ورته چې اوهو مې چې ته ډېر هوښیار یې، ته د بیت الله متولي، مې چې ته به ډېر هوښیار خبره کوې، نو تیله بیله ما که دی له راغلي چې بیت الله هم روانه وه، ما بیت الله پسې فوجونه ولېږل، مې که ته د بیت الله سفارش کې نو تیله بیله زناورو سوال مانه کې چې وخام راکړه. عبدالمطلب صاحب د پیغمبر علیه السلام نیکو هم ډېر هوښیار و، چې حضور هوښیار دی خو نیکه هم هوښیار دی که نه، آثار الآباء یضرب فی الابناء. نو ابرهه ته عبدالمطلب وایي چې نقل مقل نیم ساده نیم هوښیار یم. وی څنګه هوښیار یې؟ ورته وا ابرهه په خدای قسم د اوښانو مالک زه یم او د بیت الله مالک الله دی، زه د اوښانو تپوس کوم او د بیت الله تپوس به الله کوي. خو د خدای کور دی بیت الله، بیت المطلب نه ده، هغه بیت الله ده. زه د اوښانو مالک یم، ما له خپل اوښان راکه او د بیت الله مالک الله دی، که در باندې روانوي او که جوړوي، زما بیت الله سره څه کار نشته. ویې لکه اوښان وله ورکړې، بیت الله شریف یې خوشې کړه. عبدالمطلب صاحب را پاسېد، مرګو ته را پاسېد، پاکیانو باندې ظالمان را روان دي، په لکونو فوجان را روان دي، بیت الله روانوي. راځئ بیت الله خو چې پرېږدئ او جبل ابي قبیس ته وخېږئ، تماشه کوئ چې خدای څنګه بچ کوي. عبدالمطلب صاحب راغی جبل ابي قبیس ته وخت. جبل ابي قبیس که چېرته حج ته لاړې که نه خدای بوزه، که څوک تلي خو خدای پاک وبخه، او که ني ته د خدای بوزه امین ووایه که نه. په امین هم راته ښکاري ستاسو غاښونه ماتېږي. دا خو د قصهخانې پالوده ده، د هغې نه هم پس د امین وایه قربان. په پالوده پیسې دي، په امین پیسې هم نه دي. نو په باب عمره چې وځې نو متصل پوخ سړک دی، د پوخ سړک سره متصل جبل ابي قبیس غر دی، اوچت غر دی. نو دې غر ته عبدالمطلب صاحب وخته، د رسول الله سم نیکو چې وخته، وی یا الله ته پوښه او کار دې پوښه، زه نور څه طاقت نشم لرلی، پاتیانو باندې فوجونه را روان دي، خدایا ته پوښه او دا کار دا کور دې بچکول پوښه. الله وی خلک چې ما ته دې پرېښودل بیا په خپله باندې بیا کې غم کوم. فوراً الله تبارک وتعالی خود لوی ذات مالک دی، اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. څه وخت چې اراده الله تعالی یو کار وکړي کن فیکون باندې کوي. الله تعالی اعلان وکړ چې لاړ شئ فرشتو په جانب کې بمونه تیار کوي. بمونه یو بم چې تیار کړي د بم په سر د کافر نامولی کا، دومره کافران بیت الله روانوي. دا نمونه دي، فرشتو ته پې نمونه ورکړه چې په دې نمونه ولیکئ، او د سمندر د غاړې وړې وړې مرغۍ را پاسولي او فوراً بمونه تیار شو، مرغول یې ورکړه، یو په یو پنجه کې، بل په بل پنجه کې، یو په مخوکه کې، یو د اتي دپاره، یو د سړي دپاره، یو سپی. څه وخت چې بیت الله ته دا قوم را لاړ شو، وادي مؤثر ورته وایي، د منا نه اخوا او د عرفات نه دې خوا کتبې لګېدلې دي. دغلته چې راورسېدل نو الله تعالی مارغانو ته وایي خپل پایلټانو ته یې بره نه بمباري شروع کوي. بمباري بره بم را خلاص شو، نه به یې ډس کو، نه به یې لوګي کو، نه به یې اور کو، نه به یې شور کو. دلته خو چې بم خلاص شي یا میزیل یا غراب شي، لکه دا افغانستان په زمانه کې چې جهاد او جګړې وې، صاحب د اغربار به خطر او خلق بمړې څوک بچ به ولګېد. لیکن دا بم چې را پرېږدي نه شور کوي، نه ډس کوي، نه لمبه کوي، په مزه د اورې دانې عمره بم دي. اورې دانه ډېره نری ده، وایي مرغه به داسې روغ غوندې را پرېښودلې کې به ننوت، لاندې به دونه غار بیا کو، بیا به ټیکې ننوت، ټیکې به یې غار وکړ. هغه بم به په تحت الثرا سړېدل اومه ځمکه باندې. د سن 65 بمونه تاسو لیدلي وو، په تاکال دې دی کوم چې ته را پروتي وو، په کوواټ هم را پروتي وو، او د باباجي صاحب رحمت الله علیه د تورنزو د باباجي صاحب چې په لکړو ممندو کې پروت دی، د هغه په قبر یې غورځولي، نو کور یې ولوان کړ، او چې په قبر کم بم راغی ورشه نن پروت دی، 28 منه بم دی اوس هملته پروت دی، خلاص شوی نه دی. 28 منه بم اوس هم شته، د قبر خوا کې اوس هم پروت دی. که چېرته لاړی ویې ګوره، هغه د انګریزانو بمونه او پوچ کېدل، د خدای بم خو نه پوچ کېد، خو بس راځه او ډز به تېروته چې څومره ټول یې مردار کړل. یو تېنه بادشاه له وتښتېد، د پاسه پې هغه پایلټ روان و چې دی بچه ته، نه یې لاندې پاتې سور دی او پسې روان دی. نه یې هغه برحاله ورغې، ویې لکه بیت الله شریف هم روانه کړه، ویې نه جي، ویې دا ولې؟ ویې چې موږ خو د مارغان د رسته باسو، بیا بې غیرتو نه د توپونه، نه سنګانو نه، نه د میخو نه، نه د اتیانو نه، نه د شرمخانو د اسپو نه، ایله بېله د مارغانو نه ویرېدی. دا څنګه ویې چې یو دا دې راغی، بس خو چې راغی هلته یې بم راکړ، هلته یې مردار کړ. قرآن اعلان کی الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل،
الم یجعل کیدہم فی تدلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارت من سجیل فجعلهم كعصف مأکول. خدای فرمائی خوگ محبوب تنہ گورے چی دا تیانو خاندان سا نسا چلو که ٹول میں دا لریز مریز که نو دا مثیلو دا تیانو کالو یاد کی پندشتم تاریخ ہو یا پندوسم و رضوا یو او یاد پاس پندسو کل دا عیسیٰ علیہ السلام اسمان تا دا خطو شوی دی دوشتم تاریخ دا اپریل دے او دا سب صادق ٹیم دے تخمیناً درینی بجی مولانا شاہ عبدالعزیز لکلی دی دا سب صادق ٹیم دے مولا صاحب بانگوئی دا گل مبارک اورز دا او دا دی میاشت دولسم تاریخو چه سرور کونین دا گل پورز پا دولسم تاریخ دا بی بی آمن دا گرنا اللہ تعالی دنیا تراوس طولو چه الحمدللہ سرور کونین چه پیدا شو دا اسمان سوری زولن شو انہیں پا سجدہ بانے پریوتے 200 بوتان بیت اللہ کے نیک ولارو سوزور پاک پیدا شو بوتان سردلان درا پریوتل دا کسرا محل پا زلزل کراغے دا پیغمبر پراتو سر بالکل پا دنیا کے انقلاب راغے سرور کونین سے پیدا شو نو پلاری وفات دے گزیر پاس سوچتنا بی بی سو بی پڑے کے سوچو کا چراش پلاری نشتا نو ترلے زیر یوسا نو پمنڈا بی لاب تلارا ابی لاب دا پیغمبر علیہ السلام تردے دا ابی لہب دا لقب دا خپل نامے دا عبدالعزا دا ابی لہب اتخلو وی دا دا مخدا سی تک سرو دا دیر حسن دا وجن دیر سرو دا دی وجن تا ابی لہب وین دا لمبو خاون دا مخ تک سرو ابی لہب لورا لمبارک شرار دا پیداش ابی لہب دا خوشحالوں فرمیل چی بی سو بی ماسرہ پیسی نشتا خما دا خپل راروی پذیری کی آزاد اکڑے دا مسواک او دا منزے تو خود لیتا مسبحہ وی او دیتا چکندے استاوی اشہد اللہ الہ الا اللہ فلا الہ پنفی بوجتے پہ اللہ برکت کے پا تحیاتو کے اشہد اللہ الہ الا اللہ دیتا مسبحہ لدی وجنوی مسبحہ مانا تسبیح وینکی او دیتا مسواکا وی چھ مسواکی نو بیادا پخلبانے وا نا مسواک آرو کئی نو دا مسبحہ مسواک او دا استا دیتا مسبحہ وی دیتا استا وی دیتا خنسر وی دیتا بلسر وی دیتا بہام وی پارا بے خود پیگے کنا کوئی ٹکیم نہ پیگے اس خود انگریزے دور دی what is Quran what is the mullah what is the God then what are you اس کا انگریزی دستے بچے چال انگریزی خبر دی ہاں ایسے معلوم ہے کہ انگریز کا پرکٹے ہیں انگریزے نے ترقی کرے گا پاکستان کے انگریزے ترقی کرے گا پاکستان کی قادیانی ترقی کرے گا پاکستان کی شیعہ ترقی کرے گا نن دا پاکستان اکثر مشران دا شیعگانو بداغی اور زمون پرونا زمون صاحب ویلی دی چھے سنی اور شیعہ میں فرق نہیں اللہ و رسول قرآن ہے کہ اللہ و رسول قرآن ہے کہ خنے منی لتا خیم دا گذر دا نیدان ما دے گا ثوابے کی ویلی دی شیعگان خدے نہ منی سنگا نہ منی خبر نہیں ہے نواز شریفہ زنگا خدے اللہ دی مو یا اللہ مدد اور شیعگان و یا علی مدد اور ادریم دی کنا مونگا یا رسول اللہ مدد نو یا علی بسنگا ہوئی یا حرف ندارا دا صرف دا اللہ دا پارا دا اللہ با حاضر ناظر گانی ما سوا دا اللہ نہ حاضر ناظر نہ پیغمبر شتو نہ ولی شتو نہ مولا شتو نہ میاں شتو صرف حاضر ناظر اللہ تعالی علیم بذات کے صدور صرف دا اللہ صفت نو مونگا یا علی مدد دی ہوئی نو یا رسول اللہ مدد بنوے یا پیغمبر مدد بنوے نو یا علی مدد ہوئی مونگا یا اللہ مدد شیعگانو یا علی مدد منگا وایو محترم عزیزہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ شیعگانو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسی رسول اللہ خلیفت بلا فصل امام خمینی حجت اللہ دا دوم رکدہ کلمہ بستاغ پلار ازدکی منگا دا لنڈے ازدن کدون اگدے پر دون اگدہ کلمہ دا شیعگانو بے بلاورا پیغمبر نمانی سنگا رسول یاو دے پیغمبر فرمائی چھ زمان آغا امتی ننے چھ آغا زان لگریوان سی و زان لمخوئی پیغمبر علیہ السلام وی گریوان بنش رہے زان لبا مخنوے دا پیغمبر نمانی و دا خمینی منی او تیزان والو کے ثواب دے نو پیغمبر ام جدا شو خدای علی دے خدای ام جدا شو قرآن ام جدا دے اگوی دے سپارے قرآن نہ دے سلیو سپارے دے
الکا غلط سپارے سشونے اگر امام غائب سر دی امام غائب سشو عجیب برا رویت کرے کل برازی آخر زمان نستا خدای بیڑا کرتا تو مردار لاشے غلط سپارے خبرہ پاتے شیعہ سنی بائی دا کم مذہب دے تا قرآن نہ دے ویلے تا حدیث نہ دے ویلے تا فقہ حنفی نہ دے ویلے تا خلفاء راشدون تاریخ نہ دے کتلے تا پس سپیگی نا سنگت اعلان کے چی سنی او شیعہ بائی کم کتاب کی بلا ہو رہے منگا درے پینزو بانگو نہ وایو شیعگان درے بانگو نہ وای خبرے پڑھا کو یرے گمنا پڑھا گا بیٹھو منگا پینزو وایو کنو وایو سار ماسپخین مازیگر ماخام اسم اگو یو سار بانگوئی یو دا ماسپخین وی سر متصل دا مازیگر منگ یو دیو کی ذات پا مخ اخلاص کی دا مازیگر بانگ نشتا ماخام بانگوئی دا ماخام منزو کی سر متصل دا ماسوطنو کی دا ماسوطن بانگ نشتا بانگون ادری دی زنگ پینزه بانگون دا غی دری جدا شم لکو جدا نشو لک جواب را کوئی بلور منگا پینزه والا منزون جدا کو اگوی دا ماسپخین و مازیگر یو غی کئی او دا ماخام و دا ماسوطن غی کئی نماو تا پالچنار کی ویلی والتا شیعگان ال تدیر دی زا نن لسمو راز دا پالچنار نراغلی مائی زا پا دینا پیگم چه مون حج دا بیت اللہ تلاشو نمون تا دا مسئلہ دا چه دا ماسپخین بانگ بائی نو متصل با سا دا مازیگرو کی دا عرفے پورا بیا چه دا ماخام نرپوزی عرفات نمر آروان شو نشپیل و مزدلفه تا دی نو مزدلفه کی با بانگ دا ماسوطنو ویلی شی نو لاندے با دا ماخام موزو کے نو بیا با دا ماسوطنو کے نو یو جمع تقدیم دا یو جمع تاخیر دا جمع تقدیم دا پا عرفات کے دا جمع تاخیر دا پا مزدلفہ کے دا او دلتا تاسو دا جمع تقدیمی کوئے روزانہ عرفات و منا دا پا پالا چنار کے او پا دی کلو کے چلا کم دے شیعگان دی دو منزون اشتا خدا رفی پورد دو منزون اشتا خدا اختر پشپا نو روزانہ مزدلفہ و اختر دفتا پا کلی جدا شکو جدا نشو بیا ما شیعگانو تے چوشیو ما بلنبی سنیان را گئے بیا شیعگان میں شیعگانو سنیان دوارا پا غلط ہے سنیانو سنگا میں شیعگانو میں خرچے ہوں سنیانو تا سخر سوے پالا چنار کے دا خودی قیمت تی 1,80,000 شیعگانو میں خرچے سنیم خرچے لون بیا پا سنیانو برالم بیا با شیعگانو باندر آلم یو با من پر خودو نو محترم عزیزا زاغ رسلوما مکین و توی مکین نو مدرسی جلسوا دیگوی کے لالم ما پس محتمم راگی چی مرانا سے ما سر لاشا جنوبی وزیرستان تا ملتا دا خودیر مزل دی ویچنا مولانا صاحب داوی جو ٹکٹ مروڑی دی تا دیر اسمین خانہ پورے با جس کے لاشی اب یا یو 50 میل مزل چوکنو بیا یخمی دا مکین تا لالم مکین دا رزمک نا خواجر دیر لرے دی چلالم صویخ تن علماء پس تیش ناستو دا ایمان سروے دا میں گوار ہے ناصر ناصر خان دارا سر چلو مالک دلتا دا خلی سی قیمت تے ناغیوی چی جیوان دے خود والا کرے اس سم نفرت اس کرے دی علماء ناس تو یرا میں ماتا خدا مسئلہ خواہے چی دا سید خرسول پا کم کتاب دی شتر خودو لاشا کشمیر تا اندورا والا وی ساتا بغیر نکے ساتا کدی خواہ او کنی جمعی تیبوز خرسے شتا خرسول خدا وین رو دی دا سلو نشتا نو محترم عزیزہ یوا دین معتدوی چی بی فاطمہ باندې تاسو ځان ډیر عاشقان ګڼئ چې دا د علي صاحب بیبي ده او د حسنین مور ده بیبي فاطمه طاهره بالکل خاتون جنت زنګ ایمان دی چې مونږ حسنین منو مونږ علي صاحب منو بیبي فاطمه منو او مونږ چې په دوی درود ووایو زنګ مونږ نه کېږي اهل بیت سره مینه شته اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد میں تاسو شیعگان کې ورځ کې 3 ځله درود وایي او مونږ سنیات کې 15 ځله وایو نو څنګه محبت زیات په ساز زیات نرورا یوا بل منځ هم نه جدا دی چې کله له کوته کته شي سمع الله لمن حمد رب الله سونه پورته کې داسې دعاګانې پکې واړي بیا کته شي بیا په تحیات کې نه کنا نو چې التحیات شروع کړي اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد بس دې سلام دی السلام علیکم په نشتا وعلى ال محمد علی ابراهیم وعلى ال ابراهیم نشتا اللهم ربنا اتنا فی الدنیا په نشتا کټ دې بالکل مونږه شارټ کټ کړ ټیډی مونږه ټیډی
دا بالکل ما په بیت الله کې ما سره شی ناستو اللهم صل علی محمد و علی آل محمد بس دې سلام دی سار باندې مونږ وایو الصلاة خیر من النوم شیگان شو الصلاة خیر العمل د پیغمبر د وینا نه خلاف وکړو بل اوره مونږ باندې چې دا کوم وایو دا وایو آی پکې جاتی وایي اشهد ان علیا ولیا حجة الله امیر المؤمنین دا پکې جاتی وایي د پیغمبر دا بانګ خلاف بانګ وایي نو پیغمبر او خدای قرآن یو څنګه یو دی خدای جدا دی پیغمبر جدا دی بانګ جدا دی مونږ جدا دی زکات د سره مانی نه زکات نه مانی زین په تاثیر چا سره کې 1400 کسان د زکات د نور کول د وجنا شیګان شو چې زکات سره کټ نشي ادا چې عقیدتن به ته بني خو فارمه ډکړې دی چې د شیم ما د یو ایس نه ورېدلو چې 1400 کسانو دا دی وجنه داخل کې چې موږ شیګان باندې زکات نشته نو موږ نه زکات نه کټ کوي چې دا په بانک کې پرتی صدیق اکبر په زمانه کې د زکات نه انکار شو جهاد وسره کړو خشیه صدیق تکنزل کوي عمر تکنزل کوي نواز شریف څخه خبره دی بیا شستا مرده او نواز شریفه د غلام سعد مرده زما مرده د تمام امت محمدی دی بیا شمرده او شیگانو ته زناکار وي ته به دته وایې سیه نه بای مور تکنزل کوي بی بی عائشہ د پیغمبر پاک بی بی دا 2200 صلح حدیث دین نقل دی نن د پاکستان شیگان هغه تکنزل کوي او بکر صدیق چې خدای قرآن کی صفت کرے چې ثانی اثنین ذما فی الغار اذ یقول لصحابی لا تحزن ان اللہ معنا حضرت عمر پر ایبان خدای قرآن نازل کرے وقرن فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولی واقمنا الصلاة واتینا الزکاة دا حضرت عمر پر خدای قرآن نازل کرے او نن شیعگان صدیق عمر ته منافقان وی غاصبانو تی خمینی ویلیو وی که زما حکومت راغی زبا دا دو شیطانان دا حضرت رسول الله دا قبر نه لرکوم په گنگا دی لرکو خدای مردار کو آغای رسول پیغمبر په خواجو پراتی نرو راسیار نه دا کل شلک ټیک شي بیدار شي صحیح عقیده پرې نه ده خدای عقیده دا وشیو تم چې ظالمانو راشي خو یا کینه باس بوکو یا به مو شیګان شیا تاسو نه راځي چې کینو باس بو راځي دا غزو دا نه ده نو دا څنګه چې راشه مناظره وکړو یا به تاسو سنیان شه یا به مو شیګان شو برابر نو محترم عزیزانو عرض مدا کو چې پاکستان کې دا لوی عظیم عذاب را روان دی لا زور امام او زړې تراوی ټینګ کې او ما سیوا د پیسو نه ولای چې څومره شیګان کی خاجان کی د پیسو د وجنه همو خو پیسو غر کړو کنه مو خو ګډه شرمولیو اپ څه چې ورواچه سار د سره ده او ګډه جادوګر ده نه لویا نه ولا نه سرور ده او ګډه جادوګر ده هر څه چې ورواچه سار له سره ده او ګډه جادوګر ده او رحمان با فرمایي وی چاچی کړی دی دنیا و تاسری دی چاچی کړی دی دنیا و تاسری دی داغو په سرها مخوری ایری دی نادانان به د دنیا په کار نازیږي نادانان به د دنیا په کار نازیږي و دانا و ته دا ټوقي مسخري دي چې بې خدایه محبت کی هغه خلق چې بې خدایه محبت کی هغه خلق نارینه خره او ښځې خري دي